بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. سورة القصص سلم سپارہ آیت نمبر 56 شپږ پنځوستم. سورت دویسی اول ایسا کی تسلی ورکول نبی علیہ السلام تا واقع د موسی علیہ السلام. دویم ایسا کی اثبات د نبوت کولو، بیان د مقاصد اربعه کولو او سپکاوی د دنیا ذکر کولو. پاغي واقع د قارون بیانولا. نننی سبق کې د سورہ قصص آج 56 شپږ پنځوستم کې نفی د تصرف کوي د نبی علیہ السلام نه، چې نبی علیہ السلام تعالی وی ته ما د خدای توپ اختیارات نه دي درکړي، تصرف او اختیار می د خدای توپ نه دي درکړي. نفی د تصرف کوي د نبی علیہ السلام نه. نبی علیہ السلام داغت ترونو ابو جہل اترو اخلافو، ابو لہب اترو اخلافو، ابو طالب اترو بلے ایمان نور اوڑے اور نبی علیہ السلام حفاظت پہ کولو، خدمت پہ کولو. نبی علیہ السلام آغد آغسل چی دے یوخ متر دے بل خدمت کئی، زما حفاظت کئی. نو د کلمې دا یو غسل چې دې کلمه وای دې ایمان وروړي او د دنیا نه په ایمان سره لاړ شي. نو نبی علیہ السلام تعالی تسلی ورکړي چې دا ایمان څوک وروړي نو چې په دې کې انابت، طلب، مینا، شوق، غسل د دې ټولو الفاظ یو معنی د تعبیرات په مختلف الفاظ سره کوي. طلب، مینا، غسل، شوق، انابت، ډیماند، دا چې په چا کې نه وي نو زه هغه ته هدایت نه کومه. هدایت الله چاته کوي چې په چا کې انابت وي، طلب وي، مینا وي، شوق وی، غسل وی، ډیماند وی، او جنا خپل بکی طلب نوی، انابت نوی. نو کته والا ټول عمر دعوت ورکه او پاک کې انابت نه الله ته هدایت نه کوي. لکه سورہ زمر کې درشتم اسپارہ کې ولنسم آیات کې الله وی والذین تنموا الطاغوت ايعبدوها وانابوا الى الله لهم البشرى وبشر عباده والذين اجتنبوا الطاغوت او کسان چې ځان بس کوي نه عبادت د غیر الله نه. طاغوت ابن کثیر معنی کوي کله ما عبد من دون الله، هر شی چې غیر الله نه بغیر عبادت کیږي چې طاغوت دی. والذین اجتنبوا الطاغوت او کسان چې ځان بس کوي نو عبادت د غیر الله نو ايعبدوها چې عبادت کوي د غیر الله. وانابوا الى الله اور اگرځي الله ته، رجوع کوي الله ته، وړي د الله نو، طلب کوي د الله نو، مين کوي د الله سره، ډیماند کوي د الله نو. لهم البشرى دینه پانا زیره نه خوش خبری نو. ومشر عباد وزیر ورکا زمان بندگانو تاو
اکثر خلق دا وی الله دې راته هدایت وکړي ته ول دعوت ورکړي قران زکا ایمان زکا دین زکا ارکان زکا قران او سنت مطابق جن تیرول زکا وی الله دې توفیق راکړي او انابت طلب من اوسر ډیماند پکې نه وی الله دته هدایت نه کوي دله توفیق نه ور کوي چې انابت راشي نو الله توفیق ور کوي چې انابت رالو الله وی لهم البشرا دین پر زیره دې خوش خبری نو وبشر ایمان نذیر اور کزما بنګانو تاو چنابت پکرالو چنابت پکې نبی علیہ السلام تعالی وی انک یقینن تو لا تهدی توفیق نشور کولای منو چاته بپتا چې وغشیستاو ته چې چاته واړی نای ته هدایت نشکولای ایله ته توفیق نشور کولای د هدایت اتل اسماني وی هغه آیاتونه روسره ته بیا ټول وېما ان شاء الله چې هدایت په قران کې پاتله سمانو راځي او دا په تفاسیرو کې نه ملایوي دا پنځپیر په درس کې شیخ العرب والعجم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ امام محمد طاهر نور الله مرقده اور هغه نرسو قائد محترم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاهری دامت برکاتهم دا هغه الهامی علم دی چې الله ولا ورکړی دی تفسیر القرآن بالقرآن او دا همیشه نه پرمګه درس کې او چې هدایت په قرآن کې په الله سبحانه راځي دوره کې هغه اتل سوال پیش کوو ونن ته ان شاء الله بیا هغه اتل سوال معنی په یو معنی باندې کله یو تایید کله دوا درې څلور په یو معنی باندې ګڼ تاییدات دي اټول لتا ان شاء الله ویم نو هدایت دا په اتل سبحانه راځي نبی علیہ السلام تعالی وستا دا اختیار نشته چې تا چاته خوښ شي ناغه ته هدایت او کا جواهر القرآن کې دویم جلد کې جواهر القرآن دویم جلد د سورې قصص د دې آیات دلاندې انک لا تهدی من احببت ولكن الله يهدي من يشاء د دې آیات دلاندې جواهر القرآن لکھی صفحہ 862 د پندای شیخ القرآن مولانا غلام الله خان رحمه الله دعوت تفسیر جواهر القرآن از افادات حضرت مولانا حسین علی رحمت الله علیه دا اهل کی د دې آیات دلاندې چې اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تسلی ہے احادیثی صحیحہ سے ثابت ہے کہ جب ابو طالب کی وفات کا وقت قریب آیا تو حضور علیہ السلام نے بڑی کوشش کی کہ وہ اسلام لے آئے مگر آپ کی آرزو پوری نہ ہو سکی جس سے آپ کو سخت غم لاحق ہوا اس پر یہ آیت نازل ہوئی اب یہاں حوالہ اور کئی بخاری شریف مسلم شریف نسائی ترمذی احمد وغیرہ رحمہم اللہ ری باندې حوالہ اور کئی چې دستا اختیار نه دی چې چاته تو غواړي انای ته هدایت کا نستا اختیار دانشتا بیاوی یعنی ہم نے اہل مکہ کی رہنمائی کے لیے مسلسل آیت نازل کی اور نصائح بھیجے اور آپ نے بھی دعوت و ارشاد میں کوئی قصور نہیں کیا لیکن ہدایت تو اللہ کے اختیار میں ہے اس لیے اگر بعض مشرکین آپ کی انتہائی ناصحانہ تبلیغ اور مشفقانہ دعوت اور ان سے قلبی محبت و انس کے باوجود ایمان نہیں لائے تو اس پر آپ غم نہ کریں کیونکہ یہ معاملہ آپ کے اختیار سے باہر ہے جن کی قسمت میں ہدایت لکھی ہے وہ اللہ کو معلوم ہے کیا کہ جنابت اور صرف انہی کو ہدایت حاصل ہوگی اور معرف القرآن بھی حوالہ اور کئی پر تفسیر روح المانی باندھے دیرسم جلدوں صفحہ 96 میں باندھے دانگی بھی معرف القرآن کے
معرف القرآن پدې باندې لیکي مفتی شفیع رحم الله معرف القرآن دا شپږم جلد د دې آیات دلاندې لیکي صفحہ 648 اتم جلد معرف القرآن صحیح مسلم میں ہے کہ یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کے بارے میں نازل ہوئی ہے کہ آپ کی بڑی تمنا یہ تھی کہ وہ کسی طرح ایمان قبول کر لیں اس پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتایا گیا کسی کو مومن بنا دینا آپ کی قدرت میں نہیں تفسیر روح المانی میں ہے کہ ابو طالب کے ایمان و کفر کے معاملے میں بے ضرورت گفتگو اور بحث و مباحثہ سے اور ان کو برا کہنے سے اجتناب کرنا چاہیے کہ اسے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طبعی ایذا کا احتمال ہے کہ بلے کی قیل و قال و خبر نہیں پکار لیکن نبی علیہ السلام تا تکلیف رسی پاگے باندے نو دا آیاتنا دا هغه بارکی نازل ابو طالب بارکی انک لا تهدی من احببت یقینا تو توفیق نشور کولے ہدایت نشور کولے من آچاہتا احببت چستا خوخشی ولیکن اللہ یهدی من یشاء اور لیکن اللہ توفیق ورکی چالے چی خوخشی اصلاح کے ادارہ چاہ چی چالے خوخشی وهو عالم بالمحتدین اور دا اللہ خپویا دے پلارا مندن کو باندے شیخ القرآن رحمہ اللہ آئیب بدرس کے دعوے چے قرآن کے ہدایت چیرے اندہ پا اتاللہ سمانو بانے رہی قائد محترم شیخ القرآن سے آئیب بدرس کے شیخ القرآن مولانا منطیب سے باو آئیب بدرس کی دا اکثر ہوئی چے ہدایت و قرآن کی پا اتاللہ سمانو بانے راگلے دے اور ټول معنی پاغي باندې تاییدات پیش کړی دي نو یو خبره ده چې په تور تهدید به نعمت ز اکثر کوما څنګه چې سليمان عليه السلام او داوود عليه السلام او دا غزوی سليمان عليه السلام دواړو د الله شکریا ادا کړی و په دې الفاظو د سورې نمل 15 آیت ولقد آتینا داوود و سليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباد المؤمنين تاکي سلام کرم داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام لا روزی دوارو تا علم اور بادشاہی دا دنیا میں ورکڑے ہوا وقال اوے دوارو پلا روزی الحمدللہ الذي داخدے تو صفتنا طول خاص اللہ اغزات لرلی فضلنا چورکڑی یمگاو علا کثیر من عباد المؤمنین پڑھیرو بنگانو کل مومنانو باندے داؤد علیہ السلام وی سلیمان علیہ السلام وی پلار دوی دوارا وی دوارا پیغمبران دوارا بادشاہانو اللہ مونگ بانے وی دیر فضل کرے مومنان خودیر دی وفضلنا علا کثیر من عباد المؤمنین ورکڑی یمگاو وڈیرو بندگانو کل مومنانو باندے ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء بیا سلیمان علیہ السلام زان لور پسی بیا وی پاسمین کہ وورث سلیمانو داودا وقال یا ایوہ الناس علمنا منطق الطیر وانتینا من کل شیء ان هذا لهو الفضل المبین وورث سلیمان داودا اور میراث یوڑو داؤد علیہ السلام نو سلیمان علیہ السلام دا نبوتا وقال اویل سلیمان علیہ السلام اعلان کہ یا ایوہ الناس اے خلقو یا ایوہ الناس اے خلقو اعلان کی علمنا خود لی شوید منتا منطق تیری خبر دمارغانو وانتینا رکھنے شوید منتا من کل شیء ہر یو ضروری شید بادشاہ ہے ان هذا لهو الفضل المبین یقینا دا خام دا دے فضل خکارا قروال خکارا
الله موږ باندې ډېر لوی احسان کړی دی او اعلان کوي یا ایها الناس اعلان کوي خلکو ته او نبی اسلام تعالی وایي سورہ زوحا دې سمجھ پر اخري او لسمات کو اما بنعمت ربک فحدث اور نعمت درم ستاره نو بیان وکاو الله دربانی نعمت کړی دی احسانات کړی داغي بیان وکاو بطور تحدیث بن نعمت شکریہ تن داغي بیان وکاو جنتیان بچی جنت تلار شي نوای با چې عمل نامه په خلاص ور کړی شي نوای با چې کی ها او مقرو کتاب یا راشي ولولای زما عمل نامه دا فطرت چې سړي باندې خوشحالي راشي داغه اظهار کوي او نور ته وي سليمان عليه السلام خلق ته وي یا ايها الناس اے خلقو یا الله در باندې احسان کړي به تور تهدید بن نعمت داغه بیان کول شي خلق له بیان خو تکبر د پاره نه ریاکاری د پاره نه به تور تهدید بن نعمت دا الله ډېر لوی احسان دی ان هذا لو الفضل المبين یقینا دا خاص فضل دی ښکارم دا الله لوی فضل دی ذالک فضل الله یؤتیه من یشاء دا الله فضل چې چاله خو خشغله ور کوي او الله خلق پیژني ورپسې رسول داغي بیا دا آیات اخر کې وایي وهو عالم بالمهتدين بایم بیا تاییدات شته نو الحمدلله الله ما باندې دا ډېر فضل کړي چې په پنځپیر کې 50 دورې زما پوره شي لس وړي او سلويخ او لوی شیخ القرآن رحمه الله هغه سره یو لوی دوره دوه وړي قائد محترم شیخ القرآن صاحب سره یو کم سلويخ لوی دوري او اته وړي دوري راټول الله سوري دوري شي د قران کریم او سلويخ لوی دوري شي الحمدلله الذي فضلنا على كثير من عباد المؤمنين هذا سلويخ کالا مسلسل الحمدلله شعبان او رمضان کې الله مال توفیق را کړی دی او هغه زین مې نه پاتې کوي دا د الله ډېر لوی احسان دی دین لوی نعمت په دنیا کې نشتا چې هیڅ یو شی زو انیم پاتې کړي د قران د درس نه شعبان او رمضان کې دفتر نوکری هغه نیم پاتې کړي د کور ماته ګړو د بچو خدمت د کلی غم خاده د الله کې د کاروبار مصروفیاتو هیڅ یو شی زه د قران نه نیم پاتې کړي ځکه کله کې اراده می په سچا پرشتیا سره کړي چې زه ترکه می ژوندیم او شیخ القرآن سے قائد محترم ژوندیم ان شاء الله زباغه قرآن اورم ځکه قرآن لپاره په دې سره کې الله دغه ځای خوښ کړی دی او هغه ته الهام کړي الهامي علم ور کړی دی ځکه چې کوم دای سوچ را په تفاسیرو کې ډیر سبق نشته تفاسیرو کې یو داګه نه دا د هدایت اتل اسماني او په یو معنی باندې یو تای دو تایداد درې تایداد سلو تایداد پنځه تایداد پښ وو تایداد هر معنی باندې دا په تفاسیرو کې نشته دا خصوصیت د شیخ القرآن رحم الله دا قائد محترم شیخ القرآن صاحب دا د پنځپیر خصوصیت الحمدلله الله توفیق مال را کړی الحمدلله صالح کله به داخلو کې شو چې الحمدلله الله زما د خلینو د قرآن اوازونه وباسي شرکیات ختم شو الحمدلله دا الله ډېر احسان دی چې قائد محترم شیخ القرآن صاحب دا کم احسان بزیادو الله دې دنیا او آخرت خیسته کی دو دې اسکال او شو چې مال اجازه کړې دي پنځپیر کې چې قائد محترم شیخ القرآن صاحب د ورځې درسو کې شعبان رمضان کې ماسوتن علما او طلباء او تداغي تکرار اب یازکم داغه دو دې اسکال او شو الحمدلله الذي فضلنا على كثير من عباد المؤمنين دا نوخال ذلی د جماعت اشاعت توحید و سنت اراکین ملګرو په ما اعتماد کړو د اوړي دوره د سکول کالج الکانو دایمات حواله کړی دا داغه 37 سال شو د اسکال الحمدلله الذي فضلنا على كثير من عباد المؤمنين هدایت دا په اتل سمانو باندې راځي دا تهیدات موږ په دوره کې پیش کوو
او ستا سنن بیا پیش کوم دا ځان سره ولیکي دا تفاسیرو کې دا قیدات دا نه ملاويږي ټول مفسرین په دې باندې مفسرین ډېر زیات خدمت کړي دي سالوي جلدونه امام رازی رحمت الله علیه دا نور مفسرین ای ډېر خدمت کړي مختلفو طریقو سره او په دې طریقې سره تفسیر القرآن بالقرآن دا خدمت الله پاک د شیخ القرآن رحمه الله دا قائد محترم شیخ القرآن صاحب دا د دې په قسمت کې رالو دا خدمت د دې نه وښتو مختلفو طریقو سره د قرآن خدمتونه شوي دي او دا په دې طریقې سره دا خدمت الله دا د پنځپیر نه شیخ القرآن رحمه الله قائد محترم شیخ القرآن صاحب نه الله وښتو قائد محترم شیخ القرآن صاحب هغه په دې باندې تاییدات پیش کړي چې هدایت په الله سبحانه سره راځي درس کې همغه تفصیل سره تاییدات راړو اوس درالو ټیم نشته دا ټیم زمغه نیمه ګنټه ټیم وي هغه آیاتونه هم هغه ځان سره ولیکي او بیا ځان لګوري اور هدایت په معنا د نیک لارې هدایت په معنا د نیک لارې سورې بقره آیت نمبر 5 اولئک هم المفلحون اولئک علی هدى من ربهم دویم هدایت په معنا د اسلام دویم هدایت په معنا د اسلام سورہ حج آیت 67 بقره آیت 120 په دې دوه تاییدات دي دریم هدایت په معنا د ایمان دریم هدایت په معنا د ایمان سورہ مریم آیت 76 شپږ او یم څلورم هدایت په معنا د داعی یعنی دعوت ورکوونکی حامیم شورا آیت 52 سورہ رعد آیت 7 پنځم هدایت په معنا د معرفت چې الله پیژني سورہ نحل آیت نمبر 16 شپږم هدایت په معنا د ارسال الرسل انبیاء علیهم السلام را لېږل سورہ بقره آیت 38 بقره آیت 38 طه آیت 123 په دې دوه تاییدات وم هدایت په معنا د رشد او اصلاح هدایت په معنا د رشد او اصلاح سورہ قصص کې په دې باندې شپږ تاییدات دي سورہ قصص آیت 22 37 43 50 56 85 دا شپږ تاییدات دي په دې یو معنا باندې اتم هدایت په معنا د سنت د نبی اسلام سنت طریقې سورہ بقره آیت 159 محمد آیت 32 نهم هدایت په معنا د قران سورہ نجم آیت 23 سورہ کہف آیت 55 سورہ محمد آیت 25 سورۃ الجن آیت 13 لسم ہدایت په معنا د تورات حامی مومن آیت 53 الف لام میم سجدہ آیت 23 بنی اسرائیل آیت 2 یولسم ہدایت په معنا د توفیق سورہ بقرہ آیت 142 سورہ کہف آیت 13 سورہ محمد آیت 17 سورہ یونس آیت 9 سورہ شورى آیت 13 سورہ توبہ آیت 37 سورہ بقرہ آیت 272 سورہ آل عمران آیت 86 دا سوزه شو اتو دا اتو تاییدات شو په معنا د توفیق دیار رسم هدایت په معنا د دلیلو سورہ بقرہ آیت 258 دیار رسم ہدایت په معنا د توحید سورہ قصص آیت 57 سوال رسم ہدایت په معنا د تلولو د طریقې د لارې سورہ زخرف آیت 22 پیلسم ہدایت په معنا د سمولو او درست کولو سورہ یوسف آیت 52 شپارسم ہدایت په معنا د الهام زړه کې اچول سورہ طه آیت 50 ہدایت عامہ ولسم ہدایت په معنا د بیان الف لام میم سجدہ آیت 24 اتلسم ہدایت په معنا د کلکوالی
عنکبوت آیت 69 یو کم او یم، تغابن آیت 11، بقرہ آیت 213. دا اتل اسمانی او پدی دا تاییداتو دا قائد محترم شیخ القرآن دامت برکاتهم او دا شیخ القرآن رحمه اللہ دا ناغی الہامی علم دی اللہ والا این دا خدمت ویستلو. نو دلتا اللہ و انکا یکننتا لا تهدی توفیق نشور کولے منو چاہتا احبابتاو چی خوخشیستاو ولیکن اللہ یہاں توفیق ورکی میشاو چالے چی خوشی چاکی چی انابتوی چاکی چی طلبی چاکی چی منوی چاکی چی شوقی چاکی چی ڈیمانوی وهو عالم بالمعتدین او دا اللہ خوپوی دی پلار مندون کباندی او دا اللہ خوپوی دی پلار مندون کباندی. نو دا حیات اتل اسمانی دی اتازان سرا چی چا نوٹ کری نو دا بیا نورو تورسوی دا دیر پا مشکل بانی را گنڈی شوی دی. دا سلویخ کالا پنج پیر تا دا مسلسل الحمدللہ سلویخ دوری اوٹی پورا شوی دا اللہ دیر لوی احسان دی. او اسی خو پنجپیر تزر سن 78 نظمہ دا 78 نا اور دا 85 نا دورو تا الحمدللہ زم قائد محترم شیخ القرآن صاحب سرا شیخ القرآن رحمہ اللہ جون دیو او دا غی قائد محترم شیخ القرآن صاحب دا غی نمی یو کم سلویخ دوری لوی پورا شوی یو دا شیخ القرآن رحمہ اللہ نا لیر لوی احسان دے دا غی پمون باندے ار سمر شکریہ چی ادا کدا لگا دا چی ار سمر دعاگانی وطو کدا لگی دی دکا قرآن بازی خلق قرآن دکی باغی زانگلے کی وی ما خو ندے دکڑے ما خو فلانی ندے ویلے قرآن ایتا ندے ویلے دا ثواب دا اللہ پلاس کے دے چی اوٹکے تانا چاز دکو او اغی بل تخیب بائی کستا عیسا دا دو ٹکی چاہتا ہو خلطانا چاہتا کہ بل تخی استاپا کی ثواب کی عیسا دا اگر ثواب اللہ ورکے یا بندہ اختیار کے نہ دے. الحمدللہ دا اللہ دیر لوی احسان دے کہ دا قرآن مین زم پزر کیا چولے دا قرآن سر تعلق زم پزر کیا چولے دے دا قرآن در سر مین زم پزر کیا چولے دا. الحمدللہ اللذی فضلنا علی کثیر من عباد المؤمنین وهو عالم بالمهتدین او دا اللہ خوپوینے پلار مندون کباندی اللہ تا پتناو. نبی علیہ السلام تعالی وی انکا لا تهدی اکننتو توفیق نشور کلی منابر تا چالا چیستا خوانشی ولیکن اللہ یادی توفیق ورکی میشاو چالا چی خوانشی چاکی چی نابتوی. او نور تسلی ورکی نبی علیہ السلام تا سوری ران دی اللہ سمجھ پارا صلی اختم آیات کی ہوئی وَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ. خفکے کا مطلب قرآن بیانوا حساب بمونگا کو حساب ستا کرنے فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ بس یقیناً تابان رسول دینا قرآن وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ امون باندے حساب دے ستا کار بیانول دی تبلیغ دینا قرآن وَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ بس یقیناً تابان رسول دی تبلیغ دینا قرآن تدا قرآن تبلیغ کا او حساب بمونگا کو علینا الحساب امون بانی حساب دے. سورہ مائدہ کی وطا حکم کئی آیت 67 وش پیتا کی یا ایو الرسول بلغ ما انزل الیکا من ربک اے پیغمبر علیہ السلام بلغ تبلیغ کا خود نبی علیہ السلام تبلیغ سو ما انزل الیکا من ربک دا کتاب تبلیغ کا چرا لگلے سے دیتا تا من ربک درستانا قرآن چی نورا غلے تبلیغ نو صلیح کہا نبی علیہ السلام تبلیغ نو کرے چرا صلیح تو کولو پا عمر کی قرآن وحی شروع شا نو تبلیغ شروع شو یا ایو الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک.
نن الحمدلله مؤمنان مسلمانان چې د نبی اسلام امتیان ځان ته وي ټول پرې خدمت کې لګیا دي څوک یوې طریقې سره د قران تبلیغ کوي څوک بلې طریقې سره کوي څوک بلې طریقې سره کوي مختلفو طریقو سره د قران تبلیغ او نبی اسلام ټول امتیان کوي یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورسول د الله کتاب ورسول د الله کتاب ولم تفعلوا کتا ټول بیانونه کو ټول قران دی بیان کو سری بیان کو سری پرې کو نو فما بلغ تر رسالت تا رسول پیغام د الله تعالی تبلیغونه کو چې قران دې ټولونه رسولو او که خلق نه ریګنو والله یاسمک من الناس الله بس کی تا د خلقونه الله بس کی تا د خلقونه قران خلق ته ورسو قران خلق ته بیان کا سورہ ابراہیم دی الله سمجھ پارا کې آخری 52 نمبر آیت کې الله وایي هذا بلاغ للناس دا قران کریم دا د تبلیغ کتاب دی دا د رسول کتاب دی للناس د پاره د خلقو سورہ آل عمران کی آیت 138 یوصل اتدشم کی وئی هذا بیان للناس تو بیان کے نوازا بیان للناس یا قرآن کریم دا بیان کتاب د للناس د پاره د خلقو سلورم سپارہ سورہ آل عمران آیت 138 هذا بیان للناس دا قرآن کریم دا بیان کتاب د پاره د خلقو او کو ویج دعوت ورکو ما نو نبی علیہ السلام تعالی او دو اعلان سبیل ربک بالحکمہ سورہ نحل کی آیت 125 کی ہوئی آخر د سورۃ کے او دو اعلان سبیل ربک روان خلق لاری درم ساتو قرآن تا دا سبیل اللہ گر میں زکات یو قرآن او دو اعلان سبیل ربک روان خلق کتاب درم ساتو اور سورہ یوسف کے ہوتا اللہ اعلانو کا قل حاضی سبیلی ادعو الاللہ دیالہ سمجھ پارا سورہ یوسف آیت 108 قل حاضی سبیلی ویا پیغمبر علیہ السلام حاضی سبیلی قرآن سمال عبدہ ادعو الاللہ ذرا بلما خلق دی کتاب دا اللہ تا نزل تو سورہ قصص کوئی انکا لا تانی اکننتا توفیق نشور کولے منا چاہتا احباب تا چتا خوانشی ولیکن اللہ یادی توفیق ورکی من یشاء چالے چی خوانشی ولیدہ اللہ چاہتا تو ہدایت کیوں چاہتا نہ کہی چاہتے خوخی نا اللہ ظلم نہ کہی اور سورہ کاف آیت 49 کیوں ولا یظلم ربک احدا اور ظلم نہ کہی ربستا پیچا باندی ناخر آیات کی بیا اسکال لري کوي وهو عالم بالمعتدين او د الله خوف ویلي بالمعتدين ولا رمندن کو باندې او دا الفاظ سلو در قرآن وی وهو عالم بالمعتدين یو دلتا سورہ قصص کې وهو عالم بالمعتدين او د الله خوف ویلي ولا رمندن کو باندې دویم ځل بیا سورۃ الانعام آیت 117 یوصل ولسم کی بیا دویم ذلی وی ان ربک هو عالم من یضل عن سبیلی وهو عالم بالمعتدین ان ربک یقینا نفس هو عالم دې خپوی دی من پاچا باندې یضل چې گمراه شي عن سبیل دلار د الله نو چې گمراه د دلار د الله نه الله وځ په خپوی ما بیا وهو عالم بالمعتدین او د الله خوف ویلي لاره مندون کو باندې بیا سوال سمجھ پارا کی سورہ نحل آیت 125 کی بیا وی ان ربک هو عالم بمن ضل عن سبیلی وهو عالم بالمعتدین ان ربک بشکر السو وعالم دی خوف ویلي بمن پاچا بانی ضلع چه خطا شو گمراه شو ان سبیل دلار دا اللہ نو دا کتاب دا اللہ نو وهو عالم بالمعتدین او دا اللہ خوب ویدی لالا مندن کباندی وهو عالم بالمعتدین سالورم در بیا سورہ قلم کی ہوئی یو کم دیر سمجھ پارا تبارک اللذی پسی صورت تے
سورة القلم هو آیات کی ان ربک هو عالم بمن ضل عن سبیله وهو عالم بالمهتدین. د دې دریو سورتونو الفاظ یو شان دي. سورۃ الانعام، نحل او قلم. ان ربک بشک ربسو هو عالم دې خپوی دی بمن پاشا باندې ضل چې غتا شو عن سبیله دلاره د الله نو وهو عالم بالمهتدین او د الله خپوی دی بلاره مندون کو باندې. نو سلور غلی دا الفاظ وی وهو عالم دا الله خپوی دی بالمهتدین ولاره مندون کو باندې. الله تپته د پیژنې چې چا کې نابت دی، چا کې طلب دی، چا کې مینه نه، چا کې شوق دی، چا کې ډیماند دی. وهو عالم دا الله خپوی دی بالمهتدین ولاره مندون کو باندې. نو سلور سورتونو کې دا یو سورې قصص، دویم سورہ انعام 117، نحل 125، قلم آیت 7. لفظی ترجمہ انکا یکننتاو لا تهدی نبی علیہ السلام تعالی وین نفی دا تصرف دا نبی علیہ السلام نا. انکا یکننتاو لا تهدی توفیق نشور کولئی منو چاہتا احبابتاو چساو خوشی ولیکن اللہ لیکن اللہ یادی توفیق ورکی من یشاء چاہے چی خوشی چاکی چی نامتی چاکی چی طلبی چاکی چی منوی چاکی چی وصلوی چاکی ڈیمانوی وهو عالم دا اللہ خپوی دی بالمهتدین ولار مندن کو باندی. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.